نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصلي وسلم على سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشراف أمتي حملة القرآن، وفي رواية وأصحاب الليل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك ربي أن يحضرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا معلم الأمة صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا صاحب الكتاب صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا صاحب لواء الحمد وصاحب الحوض المورود صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وشفينا صاحب الرداء وصاحب العمامة وصاحب البيان وفصيح اللسان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. تاسم كون درود شريف وائرو. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها أن حقه العظيم. آمين يا رب العالمين. محترم المقام او زمون دیر گران او مشر حضرت بابا جی سے دامت برکاتهم العالیہ او نور علماء کرام او دیر گران او محترم او مشران او حمدون او زعنان او درمون او دیر مبارک او خستخل مجلس او مخفل قرآن مجید بابرکتا نوم او عنوان مانی دلتا جوڑ دے اللہ نے در تدا مبارک مجلس مبارک ہو کر دے او چکم برکات دو قرآن مجید دیا غلی اللہ رب العزت در کی سم رو وقت نچے ناس سے اللہ مدعا ناس تا خپل دربار کی سرز مند آجزان و فکران و دی حاضرائن دو خپل رضا پر شکل کی قبول و منظور کر دے علماء لیر خپل خلق دے دا قاریان صاحبان و حافظان دا دیر سخیان و دیر زیاد پا دین باندی امہ اندی ورسرپ دی امت دا نبی علیہ السلام باندی ام دیر زیاد مہین دی
ګورې کوم محنت چې کړلې هغه دای کړلې کوم مشقت او تکالیف چې تیر کړلې هغه دای تیر کړلې وختونه دای ور کړو او برکت کې مونږ او تاسو ځان سره شریکو دا ډېر ښه حالت دی که دنیا سو په سخا کې ورکوي نو ٹھیک دا هم سخا دا الله ټولا اجرونه ورکوي چې د الله په لاره کې سو په اخلاص سره مال او دولت ورکوي خو د هغې نه سیوا د اخلاص سره د الله رب العزت د جانب نه د برکاتو په تقسیم کې چې څوک ځان سره مسلمانان یودای کوي نو دا ډېر زیات لویه سخا ده ډېر زیات ولې پیسا ټیک در ازیوم زیوم خو برکات من جانب الله چې وي د هغې صحت نشته او هغه چې څوک ځان سره شریک کړي په دې خیرات کې نو دا دې مونږ سره ډېر لوی احسان کوي د مدارسو دې مجالسو ته محافلو ته چې کله زه فکر کوم هم ډېر ګران کار دی خدای یې ډېر په مینه باندې کوي خلک راغواړي او خلک د دې لپاره راغواړي چې هغه هم په دې کې شریک شي علما د نبی علیه الصلاۃ والسلام او د انبیا علیهم السلام وارثان دي د خلکو په خیر کې ګرځي چې په کومه طریقه باندې به دا خلک چې دی نو الله طرف ته راشي او کچر یو بنده انکار کوي یا ورسره وخت نه وي هم دی غواړي دا چې یاره دی وخت وباسي چې دی هم خیر طرف ته راشي حدیث کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی زما مثال دا هغه سړی دی چې هغه اور بل کړی د یو خاص مقصد لپاره اور بل کړی تاسو خو پوهیږئ نو په خبره کنه او هغه اور دی یا یې د سره پاره بل کړی وي یا یې په څه مقصد باندې خو د خیر په مقصد یې بل او هغې کې هغه خشاک سوځی یا پی بٹائی کئی یا پی خفتی پخائی نو دیکی اگر اور خوانا چکل دا پتنگان وی دا بری ورطا موائیو پختو کے او پتنگان نو دای دی رانا لرازی نو دا بری رازی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مثال ورکی چی دا غسڑے لی گیا دے او اگر پتنگان او اگر بری دی اور نشڑی چی دای رانی شی زکر دا اور ما تاسو لنے دے بل کرے اگر سڑے وای چې دا اور خو ما تاسو لنه دی بل کړه دا خو ما بټای د پاره د خوختو لپاره د سخاص مقصد د پاره بل کړه چې تاسو راشي بر لمبه وشي نو یا پتنګان شړي او پتنګان څه کوي غیر پریوزی په هغه اور کې نبی اسلام فرمایي چې دا سړی ردش په بدی کوشش کوي چې په دې اور کې بے ځای سو اون شي څه زلای چې د سم مقصد د پاره دی غلی پوښ محبوب فرمائی وی تاسو دی سری تا فکر روکو چی دی اور تا ولار دی پتنگان تی سری دغا مثال زمان اللہ رب العزت اور دا جہنم اگا تیار کرده دی خسر یو خاص و خلق و تبکیر پارا تیار کرده دی چی اگا کافران دی اگا منافقان دی اگا دا اللہ دا ذات نا منکر دی اگا دا حریان دی کمیونس دی اگا دا نبی علیہ السلام دا مبارک رسالت و دا ختم نبوت منکر دی اغه خلکو له الله رب العزت دغه اور تیار کړی دی اوس مؤمن مسلمان لګیا دی او هغه هم داسې کارونه کوي چې هغه د اور مناسب جوړیږي نو وایي زه هغې اور ته الله ودرولی یم چې ته ودرېږې هسې نه چې د کافر په ځای ورته مسلمان ورشي زه وایم چې کافر دې هم ورنشي دی مسلمان شي خو مسلمان خو دغه طرف ته نه پرېږدم محبوب فرمای زوم تاسو د لمنو نه راخکم چې مزه یو تاسو نه پوهیږئ تاسو خواهشاتو په مخ اغوستی تاسو بیا هم دوزخ ته زور کوئ هغه فکر او هغه سوچ الله رب العزت علماو ته منتقل کړی دی جړاګانې دی الله ته کوي چې یا الله امت اصلاح وکړي کوششونه دی کوي دعوت دی ورکوي تبلیغ دی کوي ذکر و اذکار دی کوي ځای په ځای مدرسې جوړې کړې دي ځای په ځای مدرسې جوړې کړې دي د څه لپاره د دې لپاره چې د چا زوی هغه د قرآن مجید نه محرومه پاتې نه شي هسې نه چې ناویونکی پاتې شي
زکه کومنه دا مدرسې لری شوې او یارانه لګونتي په پاسې لګې شوې نو یقین کوي مونږ بخپلو بچو ته و چې نه بچی هلته مځئ اسې نه چې چرته پلاره درته څوک څه ووایي یا نقصان وشي بس الله د دی په زړه کې واچونه د هر کور مخې ته کني نو د هرې کوسې او هر محله کې الله رب العزت په هر مسجد کې یو جامعه یو مدرسه یو مکتب د قرآن مجید یو درسګاه قائم کړې ده د چا بچی محروم نه شي پاتې کېدی دا وسوره دې ته مې خیال دا خو به دې لختې د دې عیسی کنه دا چې موږ ناست یو پکې دا هم نه شوی چې خدای دا دی ورکړي دا خو دې ده الله د دې په ځای دی له ډېر لوی ځای ورکړي دا ګوره دا ځای هم زموږ نه خالي کېږي دا به موږ دې ته ولې تاسو راوستې چې جومات تنګ و یا مدرسه تنګ وه هلته کې ځای نو دلته کې راو یعنی اوس ځایونه الحمدلله که تنګیږي نو دا د خفګان خبره نه ده علماو ته ځواب دا د دې خبرې دلیل دی چې ځای در باندې تنګ شه الله درنه کار ډېر اخلي الله به ځای هم درکړي او الله به درنه د دین کار نور هم سوا اخلي پخوا یو مشر میا صاحب تیر شوی دی الجو میا صاحب هغه لوی بزرګ و نو هغه یو ځل ورته یو خپل مورید ووی حضرت دا خانقاه زمونږ د ناستې راځی د موریدانو دا ډېر تنګ شوي چې خلک را جمع شي نو څه بیا بهر وځي او څه بیا دننه راشي نو که چېرې دا لوی شه نو ښه وي نو میا صاحب وی دا خو په چا باندې تنګ دی په چا به کولاو شي دا ځای بیرته به شي واسع به شي او وسیع به ګرځي مورید خو موریدي مورید خو دوره نه پوهېږي پیري چې څوره الله پوه کړي مورید وی چې دا جوړ بادشاہ صاحب میا صاحب څوک یادای نو چې دا څوک یادای په دې فکر کې چې یاره دا به څوک چرتا څوک خاص خلک یادای چې غیر راشي نو ځای تنګ کې چې لړ شي نو ځای ورشي په دې کې میا صاحب وفات شو چې میا صاحب وفات شو نو هغه مورید چرته په یو موقع باندې بیا راغی چې یاره د صاحب ځای وګورم لږه خپل ځای وګورم خانقاه یا چې کوم ځای به مونږ حضرت صاحب سره ناستو چې وی کتل نو بیا خو حضرت صاحب نو وروسته ورپسې کار هغه شان نو نو چې وی کتل هغه وړه کوټه نه یا چې کوم وخت کې دا تنګه وه هغه ښه کولاو بیرته پرته وه او هیڅوک په کې نو نو دی به کله یو ګوټ کې کېناست کله به بل ګوټ کې کېناست کله به بل ګوټ کې کېناست نو دنه میا صاحب هغه خبرې ته خیال لړ وی یاره میا صاحب ما ته یو ځل ویلو چې دا په چا تنګه ده او په چا به کولاو ارته شي وی دا خو میا صاحب ځان یادو چې زه یم نو خلک به ډېر وي نو دا ځای به تنګ وي خو چې زه نه یم بیا په کې کله یو ګوټ ته کښېنه کله بل ګوټ ته کښېنه کله بل ګوټ ته کښېنه دا خو میا صاحب سره هر څو نو زه وایم دا ځایونه چې تنګ دي ستاسو په دې علماو قراو حافظانو باندې تنګ دي دی دی الله هېڅ نه کوي دی له دې هم الله ژوند ورکړي دا ځای په دی تنګ دی خو له دین هم سیوا لوی لوی ځایونه دي په الله تعالی تنګ کړي دا وایي ورسره او کنه مونږ چې واړو کپڑے میرا له جوړ کړي نو مور بلاته دا وی کنه وی خان یو خدای دې در باندې یو دا سلو یا نورې زړی کې مونږ به ویلا چولی نه دی مور مو د زړی دوست کوي په کینه مطلب دا چې ته ژوند نه دا جوړې بډې ری زړی نو چې دا علماء ژوندې ان شاء الله دا مدرسې به هم دغه شان ډېریږي هر څه بډېریږي علماء به ډېریږي دلته حافظان پیدا شو یو ځای داسې نشته چې حافظ نه خالي الله را دین دومره عام کو خپل حجت قائم کو جسوک دانش ویلې چې ما ته دین نظر را رسیدلې ما ته عالم نظر را رسیدلې څوک دانش ویلې هر زمون په کلی کې جمعات نشته که جمعات شته امام نشته که امام شته نو هغه امام سبا ګونه نشي خوله داسې نشته هر ځای مدرسه ده مکتب ده معهد ده خانقاه ده اصلاح ده تزکیه نفس ده هر څه الحمدلله خو الله لې زمونږ او ستاسو دین سره کلک تعلق پیدا کړی هرونه خیر کې خبره کوم اغه دا چې مونږ او تاسو ټول اطمینان پسې ګرځو ما غریبان چې خپل خانقاه مجلس کې د جمعې په ورځ مونږ مونږ نه رسو مجلس وي هغه کې ما عرض وکړم دا به اصل خبره وي چې څوک وایي د پیسو کمې ده بل ځای مونږ دار شاو ویلو ما څوک به دا دروغ وایي چې د پیسو کمې ده غریبانان دي خو په خوا تاسو ماته وایي دوره پیسې ویلا اوس چې خلکو سره سوره دي پخوا تقریبا عام خلک غریبانان اوس پکې غریبانان ډیر کمی یعنی غریب هغه چاته ویلې نشي
داسې څوک نشته چې هغه ته د یو وخت ډوډۍ نه ملوي. الله تعالی ورکوي ټولو خلکو ته. د مال کمی نشته، دا باسې خبره. د خوراک څکا کمی هم نشته، ولې پخوا دومره خوراکونه ده، اوس څه سوره دي؟ په دې لاره راځي بنده بازارونو ته وګوري. تاسو به هم دغه شان کول، مونږ هم خار ته به څوک څه نه تلل، په کلو کې به څه شی نه ملاوېده. اوس زما دا خیال دی چې دلته به داسې یو شی نه وي چې هغې پسې به تاسو خامخا مردان خار ته ځئ. هر یو شی به ملاوېږي، دلته تخبایه کې به ملاو شي، بل ځای به ملاو. خوراک څکا ته مو خیال نه دورو. انار ته زما خیال شي، انار ته و همدا به بیمار نه نه ملاوېده. کیلې ته مو خیال شي، دا به بیمار نه نه ملاوېده. چرته نه به چاراړ یو دوه درې اوس یار دی کې بس سوزکي ډک دي، پتا یې نه لګي. دومره ډېر میانو ته وګورئ، هر څه ډېر شو. معلومه شوه د خوراک کمی نه دی راغلی، د پیسو کمی نه دی راغلی، د فصلونو کمی نه دی راغلی. دومره غله به نه کېده لکه اوس کې څومره غله کېده. او دا خلک مونږ یاری وای، یاره کورونه ډېر مه جوړوي او ځایونه مه جوړوي، وای بیا به فصل کم ځای کې کېږي. مونږ وو هغه ځمکې چې مخکې مه ماته اکثر د زمیندارونه ووای، وای مخکې به چې کمې ځمکې یو من غنم کولو سغه اتاو لس منه کوي. د الله شان دی، داسې تخمونه دي، هر څه ډېر تیر دي. چې کمی دی رونو نو د سکون او د اطمینان کمی دی، اطمینان او د سکون کمی دی. او هغه نه په پیسو ملاوېږي، نه د هغې بازار شته، نه هغه په عهدو ملاوېږي. که چېرې په عهدو ملاوېده، په کار دا وه چې د ملک حکمرانه ته که هغه د ټولو نه ډېره په سکون کې وه، هغوی ټول نه ډېر پریشان دي، هغوی د ډېرې پریشان دي. ورپسې افسران صاحبان واخله، هر یو طبقه چې خامخا غم پرې راځي، غم نه بغیر څوک نشته. درې دنیا کسې بې غم نه باشد، اگر باشد بني آدم نه باشد. دنیا کې څوک بې غمه نشته چې وینو بني آدم بني، خامخا به څه فکر وي ورسره. خورونو سکون او اطمینان د څه نوم دی؟ سکون او اطمینان د دې نوم دی چې بنده باندې الله رب العزت 24 گھنٹې دې طریقې سره تیرې کړي چې دې خوشحاله دې وایي الحمدلله ښکلی وخت دی. او دا تاسو ماته نشئ کولی چې دا د بل ماحول کې شته. که څوک د خارې په ماحول کې هغه مو هو داسې نشي ویلی چې ډېر ښه وخت تیر شو. که وایي نو ته ورته وګوره، د شکر ماده به پکې الله چولی مزګزاره به. نو وروڼو چې اطمینان او سکون ملاوېږي هغه په دین کې دی، هغه الله په خپل ذکر کې ښه دی. قرآن کې الله فرمایي الا بذکر الله تطمئن القلوب، خبردار صرف او صرف په ذکر د الله رب العزت باندې زړونه مطمئن کیږي. نو الله دې زموږ زړونه مطمئن کړي، او زړونه چې په څه مطمئن کیږي هغه د الله ذکر دی. الله دې زموږ او ستاسو خپل ذکر نصیب کړي چې ذکر وکړو. ذکر کول غواړي، ذکر کوي. دا درته نه وایم چې بس د خپلې اندې شروع کوي، وایي دوره زره به کوم، خو دغه شان مه کوي نه. یا ذکر د زړه کوي، یا ذکر د خولې کوي، د ژبې کوي، یا د علماو مجالسو کې کینئ، دا هم د ذکر په زمره کې راځي. په خو صحبتونو کې کینئ، دا هم ذکر دی. خو مجالسو ته ځئ، دا هم ذکر دی. او اطمینان څه شی دی؟ اطمینان دا دی چې ته خوشحاله. نو زه تاسو له دا مثال لرکوم، که چېرې دا محفل نه وي او تاسو مونږ د دې روډ په غاړه یو کس یا ټول ناست وي، شاید چې مونږ د چا انتظار یا په څه پریشانۍ کې ونو، ځکه به دلته راوتو. خو تاسو مونږ چې اوس نن د دین په یو محفل کې د دې روډ په غاړه باندې ناست یو، ما ته تاسو وایي تاسو خپه یې، خوشحاله یې، خوشحاله یې ګنې. دا هغه اطمینان دی چې الله درکړی. ګوره چې صرف د قرآن مجید ختمونه دي، مونږ په کې راجمع یو، مونږ دانې مطمئن یو. نو تاسو وایي هغه څوک چې په سینه کې قرآن وي هغه به څنګه خفه شي؟ هغه څوک چې د قرآن مجید تلاوت را شپه کوي هغه به څنګه غافل او بے قراره شي؟ الله ټول هر څه دي کې. الله دې زموږ ستاسو دا اطمینان او دا سکون د قلب په داسې مجالس او محافلو کې نصیب کې. ذکر حق، فکر حق، رضای حق، دا دې الله زموږ نصیب کې. دا الله ذکر، دا الله په دې کائناتو کې فکر چې دا الله سره پیدا کړی، دا مال پیدا کړی، ځان الله سره پیدا کړی، دې خپل ځان له پیدا کړی، دا هر څه الله رب العزت د انسان د خدمت لپاره پیدا کړی. څه چې ګورئ تاسو، دا واګانې الو دي دا مونږ لپاره، دا فصلونه کېږي دا مونږ لپاره، څاروي دي دا مونږ لپاره، چې څه شی دی الله مونږ پیدا کړی. ان الدنیا خلقت لکم، حدیث دی، ان الدنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخره. الله دنیا چې دی نو هغه ستاسو لپاره پیدا کړی ده، او تاسو الله د آخرت لپاره پیدا کړی. نو فکر د الله رب العزت په کائناتو کې، او رضای حق په هر څه کې، د الله رضا طلب کوو.
الله دې زمونږ استاسو په جبو باندې ذکر په زړه باندې فکر او په لاس او په باندې په اوقاتو کې الله زمونږ خپل رضا نصیب کړي. دا درې شیزونه یاد ساتئ: ذکر حق، فکر حق، رضا حق. او روزانه د قرآن مجید تلاوت کوئ چې چاته قرآن مجید ورځي پکې او په یاد خو خود نو هغه تلاوت د قرآن مجید کوئ. سورہ یاسین شریف سحر وای سنت طریقہ دا، یو دلی وای خامخا، او کدی یو اهم کاری نو پا گانا باندی وای، دیر دلی وای، بیا بیا وای، اللہ و مو اغا کارونا چی اغا پا ظاہر کی بندوی اللہ باغی تلاری کلاو کی. بس سورہ یاسین شریف دا. بل استغفار وای، استغفار طول اسکار خدی پا استغفار کی پایدی دی قرآن کی اللہ رب العزت ذکر کری، اللہ بدل تبخن ہو کی، اللہ بدل پا مال و اولاد کی برکت ہو چی، اللہ بدل باندی پا وقت باندی ضرورت مطابق باران کی، اللہ بدل اولاد در کی برکتی اولاد بدل اللہ در کی، خیر بدل در کی برکات بدل در کی، او اللہ بدل تا رزق کی آسانی راولی فراخی براولی، او دا دنیا او دا دین او دا دنیا دوارو پایدی بدل اللہ در کی. استغفار ہوئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی زبرس کی دو سلو نسیوا دل استغفار وام چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دو گناہ امکانم نل شوید محبوبنا منگا تاسو چی اللہ دو گناہ نبت کی نمون شکر باسو چی اللہ شکر چی دو گناہ نبت او دو نبی علیہ السلام طرف تا اللہ رب لدد دو گناہ او دو شیطان وسوسم ندر پری خودی چاپا لبا ندر فکم طرف تا چی زمان محبوب بی. او بیام نبی علیہ السلام دور ازل استغفار وی در سر پارا محدثین دی حدیث لانی لکی لی ارشاد الامت دا پارا دا امت دا تعلیم چی امت لدا تعلیم ورگی چی زی استغفار وام تاسو کن خام خواهی چی زمان سے نشت گناہ میں نده کرده گناہ رانا نده شوی ناپرمانی رانا نده شوی پا طول زندگای که دا محبوب نا اللہ رب العزت نده ناراض شوی محبوب نے ہمیشہ اللہ رب العزت رضا ہو او رضا دے او رضا بھئی او بیام محبوب استغفار ہوئی منگا ہوتا سلم بکار دے چھ استغفار ہو نو سلل استغفار ہوئی سلل درود شریف ہوئی سلل درمی کلمی سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر دی ورد کوئی وخیر کی ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم یوز الوائی نو انشاءاللہ ہوگئے کنا وائی کسا پار کی زی نوم خیر دے بس کسی واشی نو خیر دے دا بازی ملگیر دا مونگ ڈریونگ کئی اغیت تسبیح علول یا اغبل دا غا گران بی دک کشانی وائی خیر دے اندازو لگوی دا دید انتردی پوری با تقریبا سلنا سی وائی بیا با دا اغا پوری دائی سوک ملازمین وی سوک پلارزی سفر کئی دا ذکر ور سرم کوئی یا مخامخ گورا روٹم گورا دا دری وارا اسکار کوئی استفار درود شریف و کلمه تمجید دا زمون دا کابر و تبلیغی کابر و زمون دا صوفیه کرام و زمون دا مشایخ و دا یو معمول لی حقی دا کئی اللہ اکبر اللہ دی منگا و تاسولا خاص کر دا تحجد و توفیق را نصیب کی تحجد و پا وقت کی دا استغفار ریر پیدی اللہ رب العزت فرمائی و بالاسحار هم یستغفرون دا خلق دی پا پیشمانو کی زمان بخنا و طلب دا مغفرت غواری بخنی طلب کے تو اللہ دی منگلے پا آغا وقت کے دے استغفار توفیق را کی پا نور وقاتو کی دے اللہ دے استغفار توفیق را کی اللہ پی رضا کی گی خوش آلی گی او اللہ رب العزت دا بندہ سر خپل امداد شاملے اللہ دے زما استاسو دا طول دا ناستا دا راتل دا راتل دا قبول او منظور گردے او دا دوا کوئی انو چکم ذکر و اسکار کوئی دا خپل ملک دا پارا دا خپل وطن دا پارا خصوصاً او دا طول عالم اسلام دا پارا عموماً دا دعا کوئی چی اللہ عالم اسلام پا امن و امان کے اوسط لے او بلے او دعا کوئی چی اللہ دا حرمین و دروازے مکمل کھولا ہوئی او بلے دا دعا کوئی چی اللہ امت طول دا نبی علیہ السلام سمر امت او دنیا چی دا یا اللہ دا ہر قسم آفت او مصیبت او بیائی دا ہر قسم افوا و بیمارائی او دا بلانا اوساتی چی تیر کال پا ہنگا کمت تیر شوئے بیماری واقع سو ہر سچو دیر خراب کال تیر شوئے چا سر بدا صفی گروی چا سر بدا صفی کروی حاج را روان دی مصر اس نوامی خدا ہے چی بیا با آغا شان منظر جوڑ شیخ بطیرو کلونو کی بچی ہوو کنا یا اللہ در نگوارو بیا آغا مناظر جوڑ کی چی حاجان و حجات دلبیک پنارو سر مکی موظمی توردن نشت
رمضان شریف را روان دے رمضان شریف داغی غم دے پر اس اکال پکورونو کی خلق رمضان شریف تیر کھڑے دا غم انتقالو دیر جات دا عام الحزن دا تیر کھڑے دا علماء دا اکابر دا وفات کالو بل اللہ لویلو اکابر دا منگنا بدا کلارو اللہ دی راتون کے کال پا منگ دا برکاتو دا خوشحالو دا اتمینانو دا سکون سرتیر دا ما شمان سبکونا ندی شوی دا تعلیمی ابتونو جوانانو اگر تعلیم نمگنے پاتی شوی ہر سن نمگنے اللہ دی اگر سلسلہ بیار روانا کی خوگریات شاتی دعا بدا دی کہو جی اللہ دی عبادات و توفیق پا گرا کے دنیا با اللہ بالکل صحیح کی دا رمضان را روان دے دا دعا کوئی یا اللہ اس کو رمضان را روان دے تا خصومیاش تیری ورطا دریمیاش تیری بس دیکھ بس سکو اسی نچی بیا اشان انا اللہ دی نکی بیا لی اشان اللہ حالات نجوڑی اللہ دی ازادی و خوشحالی و سوکالی را ولی خود تاسو وائی خصوصا طول و تمام خوزوانانا چی کمولارو میں یا ناسو میں تاسو ارادیو کئی سرد طول و خلقو چی انشاءاللہ من دعا گوارو چی یا اللہ رمضان تا منگا ہم تیار کے اور رمضان تا ماحول ہے دنیا ہم صفا کے اور دا عبادات و توفیق پکی منگ ٹولو لرا کے انشاءاللہ تو اس نے پکر من شے دعا گانے شورو کئی نو سوک سوک دی چی رمضان شریف با اکثر اوقات پا مساجدو کی دے اعتقاب یا دے نفلی یا دے سنت اعتقاب او پاسکارو کی بیتی رہی سوک سوک دی را دیو کئی انشاءاللہ ماشاءاللہ دا پس دا اللہ وینی دا اللہ وینی دا دور بندگانو اللہ رب العزت یا اللہ مون بستا پا بندگائی کہ انشاءاللہ ارادہ کو دا وقت بتی رو اللہ و انشاءاللہ خپل فضل کی دا حافظان دی اللہ کامیاب کی دا ناظر اخوان دی اللہ کامیاب کی دی مدرسی لدی اللہ ترقی ور کی تاسو دی اللہ خوشحال کی اللہ مو دارا تک قبول کا اللہ مو دیر خیر نصیب کا زما دعا بتاو سروی تاسو نا دعا طلب کوم سرد بابا جی سے چھ ما فکر تم دعا گانی کوئی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین وما علینا الا البلاء السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ